بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ حمد باری تعالیٰ۔ یہ حمد جو ہے مولانا الطاف حسین حالی صاحب نے لکھی ہے۔ اب آگے اس کے متعلق کیا کر رہے ہم کو حمد میں بہت کچھ کہہ رہے تو کہہ رہے کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا، ہے عارف کو حیرت اور منکروں کو سکتہ، ہر دل پہ چاہ رہا ہے روب جمال تیرا، گو حکم تیرے لاکھوں یا ٹالتے رہے ہیں لیکن ٹلا نہ ہرگز دل سے خیال تیرا، ان کی نظر میں شوکت جچتی نہیں کسی کی، آنکھوں میں بس رہا ہے جن کی جلال تیرا، دل ہو کہ جان تجھ سے کہ یوں کر عزیز رکھیے، دل ہے سو چیز تیری جاں ہے سو مال تیرا، ہے پورے زال سے دل اس کا قوی زیادہ، رکھتے ہیں آسرائے بیاں جو پیر زال تیرا، ہے پاس دوستے کے تیری یہی نشانی، یا رب کبھی نہ پائے زخم اندمال تیرا، بگانگے میں حالی یہ رنگ آشنائی، سن سن کے سر دھنیں گے قال اہل حال تیرا، خاوز تمخت خبر خائی کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، اے پروردگار آپ کا کمال ازل سے کیا ہے کامل ہے، دیتا والا سکم کمال دا کانا دا دے ازل نشدہ کامل دا، ازل کا معنی ہے ہمیشہ جس کی ابتدا نہ ہو، سیدہ جس کی ابتدا نہ ہو هغه ته چې نیل شي ازل نیل شي، لکه ازل معنا دی چې الله پاک ابتدا نه لري، مونږ خو ټول ابتدا شته که نه، چې تا والا کمال مغې ټیم نه پورا ده، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا، او ابد منا ہمیشہ ہمیشہ چې ختمیږي بنا جس کی انتہا نہ ہو، بس دی صرف ٹچ کے نیتا والا جلال دس دا به نه ختمیږي، جلال چی شتیل شي عظمت بزرگی، صحیح ده عظمت تیل شي، شان تیل شي، جلال و جمال، داستان جلال و جمال خلق لکی کنه، یو جلال وی یو جمال وی، جمال کی سڑی بنی نرمی لگا زیوتی، جلال کی غصے والا شان لگ زیاتی، صحیح شو، ہے عارفوں کو حیرت اور منکروں کو سکتا، کم عارفین دی کانا دا خدای پی جندون کی خلق، صحیح دا خدای پی جندی کانا آغا تا عارف نیل شی، آغا حیران دی دستا پلویان بنی و دشیان بنی سوچ کوالی کے، اور منکروں کو سکتا، اور چکم دستا جلال نچے دی منکر دی دا خو غلی پلی شوی دی، سکتا چشتل شی خاموشی، بالکل سرون ٹٹ کر دی، ہر دل پہ چاہ رہا ہے روب جمال تیرا، پا ہر زر بنی پرخانیگی پرشنیگی دستا دی جمال روب دبدبا دھاک، سیدہ مختصی گو حکم تیرے لاکھوں یا ٹالتے رہے ہیں، گو اگرچہ لکا دیتا حکم ډیر لاکھو کسان شکی ټال کوي، ټال ما ټولور کی کوي، لکه یوی خبر نه ځان څه خلاصې ځان خلاصول، صحیح ده ټال ما ټول څه کوي، ډیر ډیر خلق دیتا حکم شکی ټال ما ټول کوي، لیکن ٹلا نہیں ہرگز تیرے دل سے خیال تیرا، خودی مو زړه نه دیتا والا خیال اوسه پرې نه دا لوړ، صحیح ده صحیح ده ټله منه لرې نه شو، ٹل جانا میرا ناپ ٹل گئی، میرا ناپ ٹل گئی ہے کیا ہے میری ناپ ٹل گئی، ناپ ٹل جانا نوم وتل وتلی تل شي زوی نه خطو شي کنه، صحیح ده نو ٹل منه چې شه د لرې کېدلی تل شي، ٹل جانا وتلی تل شي، ٹل نہیں ہے وتل نہیں ہے، میرے دل سے تمہارا خیال وتلی نہیں ہے ابھی تک، ان کی نظر میں شوکت جچتی نہیں کسی کی، دی هغه په نظر کې دی بل چوالا شوکت صحیح نه لگی ښه نه لگی، جچ نه یہ کپڑے تم پر بہت جچ رہے، دا کپڑے تو بنے ڈیری خی لگی گی اچھے لگنا، صحیح دا ښه لگی دلی تیل شي، یہ تو تجھ پہ نہیں جچ رہا تو سره ښه نه لگی گی، صحیح دا جچ نه ټکه بلی هیا اور کی چول شي کله کله، صحیح دا نه دی هغه په نظر کې دی چوا شوکت چی تیل شي،
دبدبه صحیح شوه. حشم تیل شي صحیح ده. محتشم جلال ولا سړي تیل شندین روتلی. شوکت صحیح ده. شوکت ازغي تیل شي اصل کې ربی کې شوکتون چونکې څه ازغای ورکی هغه خلکو باندې روب کې رسی که نه رسی خالونه کرکه نفرت لري که نه زړه کې ونه غوپ لري سیارې څه خشتو. آنکھوں میں بس رہا ہے جن کی جلال تیرا د هغو په سترګو کې بس تو ولا جلال اوسیږي صحیح ده. بس رها ہے منه باس نه جوړیږي بس نه منه رہ نه اوسیدلی تیل شي. دل ہو کہ جان تجھ سے کیوں کر عزیز رکھیے. دل ہو کزړی وي سړي کې کانا کې جان تجھ سے کیوں کر عزیز رکھی تو نه زیات زړه د ځون ویلې ښه وساتو لکه ته مو باندې ډېر ګرانې پروردګاره که نه دې نه زیات د خپل ځانه مو عزیز نه ساتو لکه څومره تو عزیز ساتو ځوان ته صحیح ده. یا پیغمبر علیه السلام خو دې کې خو حمد ده که نه الله ته اشاره ده. دل هو څه چوک یوي زړه که نه کې جان کو تجھ سے کیوں کر عزیز راکي دا ځون ویلې تو نه ګران وګڼو مو ته ته قیمتي ځان در باندې نیچاور کولی شو. دل ہے سو چیز تیری جان ہے سو مال تیرا. دل ہے څه زړه وي که نه سو چیز تیری جان ہے بس بیا ته څه شی بس ته مو ته زړه یې مو ځان یې بیا ته که نه صحیح ده. ته دې مو څه شی بیا ځان یې صحیح ده او دا دې تو مال ده که نه د زړه څه مو ته ته راکړی ده ځان در راکړی خو دا خو دې تا مال ده تو تیرا مال ہے پورے ازل سے دل اس کا قوي زیاده ہے پورے ازل سے دل. د ځوانۍ ټیم کې سړي زړه مضبوط وي که نه پورې ازل منه جوانی ونه مراد وي که نه صحیح ده. اس کا قوي زیاده زیاد کوي. رکھتے ہیں آسرا جو پیری زال تیرا. آسرا میاں میاں جو رکھتے ہیں آسرا. آسرا خودی تیل شي چوبنې دومین څه اثر اور بوندي ستیا میاں میاں خو الله د پاره استعمالوي دا ټکه که نه خو دا میاں الله میاں داسې استعمالولی شي یا عام میاں د پاره سړي د پاره استعمالولی شي. ستی اسرا جو پیری زال تیرا. پیری زال تیرا منه په وګدو عمر کې صحیح ده. کله سړی غاټ عمر ته څوره شي پیر بوډا تیل شي پیر صحیح ده. پیر زال جوانی دی نه نه بوډاتوب تیل شي بڑاپا پوری زال جوانی تیل شي صحیح شوه. ہے پاس دوستو کی تیری یہی نشانی. ای تو ملګرو سره بس د تو پیژندګلوۍ همدا نشانه ده د خدای ملګري چوک د عارفینو تیل شي تیر شو اوس که نه. یا رب خدا کب نه پای زخم اندمال تیرا. بس همدا نشانې داسې د هغو زړونه د تو په مینې کې زخمي دي او دا داسې زخم ده که نه چې دا بیا جوړېږي نه صحیح ده. عشق حقیقي والا بیگانگی میں حالی رنگ آشنائی. څه کله سړی بیله تر بیله یي که نه بل چوک نه پېژندي بیګانګي چیش تیل شي اجنبیت تیل شي صحیح ده. اجنبیت ټیم کې اے حالی د تو پېژندګلۍ والا انداسې حالات ته. بیګانګي میں حالی رنگ آشنائی د پېژندګلۍ خندا رنګ وي آشنائی پېژندګلۍ تیل شي. سن سن کې سر دوننګې قال اهل حال تیرا. که تو خبرې چوک ووري دا خبرې که نه نثار بګډوي داسې سر دوننګې دون نه منه سر داسې تول تول مستۍ کې څه راشي سر کو جوم وټنه جوم نه تړپ نه نثار بچه کې توره توب کې قال اهل حال تیرا. چې د کوم حال د تو حالات بیانوي که نه اهل دل و تیل شي صحیح ده. اهل حال اهل دل و تیل شي. الطاف حسین حالی صاحب کا اس کی لکھی ہوئی حمد ہے.